ساده خو یم په دې چې څو ځله یم وژلی خو بیا دې هم قاتل قاتل نظر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم. ها ګوشتې ولسوالۍ ته راغلي وو. دلته ناصر صاحب راسره ناست احسان صاحب د ده په غوښتنه باندې به د خاموش صاحب غزل درته ترنم کوم. خاموش زاهد خاموش زموږ یار زاهد خاموش شاعري او ستا غږ دا خو به ډېره مزه وي. ډېره مننه خیر ارشاد دی ورور. څړیکه یمه درد یمه پر هر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم څړیکه یمه درد یمه پر هر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم دا خو ستا د تورو تورو سترګو قدردان یم دا خو ستا د تورو تورو سترګو قدردان یم کنه نو داسې خلکو ته زه چرته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم څړیکه یمه درد یمه پر هر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم ساده خو یم په دې چې څو ځله یم وژلی ساده خو یم په دې چې څو ځله یم وژلی خو بیا دې هم قاتل قاتل نظر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم څړیکه یمه درد یمه پر هر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم ملګرو دغه دواړه مې د یو وجود حصه ده ملګرو دغه دواړه مې د یو وجود حصه ده کلر ته غاړې وځمه کبر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم خاموشه داسې تنګ د زندګۍ نه یم راغلی خاموشه داسې تنګ د زندګۍ نه یم راغلی په نه خبره جنګ کومه شرته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم څړیکه یمه درد یمه پر هر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم زه څه لیونی یمه لوی غر ته غاړې وځم. ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی ډېر ښه دی. مننه خیر اوسې.